د زیات اس ام اس لیږلو په وجه باندې پی ټی ای یا د 100 نه زیات اس ام اس یا د شانډیرو اس ام اس لیږلو باندې پی ټی ای اس ام اس بلاک کوي. چې تاسو د سیمونو اس ام اس بلاک شوي نو تاسو به کولاو کوي کمپلینټ پی ټی ای آنلاین اس ام اس کمپلینټ فارم چې سرچ کړئ نو تاسو ته به راشي کمپلینټ منیجمنټ سیسټم. په دې باندې تاسو کلیک کړئ نو دلته به تاسو ته د پی ټی ای چې کوم افیشیل ویب سایټ دی pta.gov.p کې کمپلینټ به کولاو شي. دا یو فارم به تاسو کلوز کړئ. دلته به راشي دلته چې کوم لیکلی دی دلته به خپل نوم بیا سی ان سی نمبر بیا دلته ورپسې کنټیکټ نمبر بیا ایمیل او بیا سی ټي او دغه پوسټل ایډرس وغیره چې کوم دی تاسو به ور واچوئ. دلته به جنرل کمپلینټ او بیا به دلته لاندې راشي. په دې کې به تاسو دا چې کوم کمپلینټ دی دا ټیک به ولګوئ. دلته به کم سیم نه تاسو خپل کوم سیم استعمالوئ لکه ما سره یا زوم یا جی سیم دی نو دواړه اس ام اس بلاک دي. دا دواړه به تاسو دلته ولیکئ او دلته بیا دلته به تاسو کمپلینټ سلیکټ سروس دا به ووهئ او بیا ورپسې کمپلینټ چې کوم دی کمپلینټ چې کوم نیچر دی دې کې به تاسو دلته راشي. دې کې دا مختلف قسمه فراډ او دا یوسیز بنسیز ورکړی. په دې کې به تاسو به کوم آپشن سلیکټ کوئ. په دې کې به تاسو اس ام اس والا چې کوم د اس ام اس بلاکینګ والا آپشن دی هغه به تاسو سرچ کړئ. د اس ام اس بلاک کېدو خبره چې کوم ځای کې شوي دې کې ډېر د کمپلینټ ډېر قسمونه دي. دا ریسټوریشن of suspended SMS دا چې تاسو ووهئ نو دلته د دای کلیک کولو نه پس به د سبسکرایبر نمبر ورکړئ چې تاسو خپل نمبر یې هغه به دلته ولیکئ. موبایل نمبر یې دلته بل سیم یې هغه به دلته ولیکئ. خپل سیم نمبر نه پس به دلته بیا اټیچ سی ان سی کاپیز بوت سایډ فرنٹ او بیک چې کوم د شناختی کارت کاپي هغه به دلته اټیچ کړئ. د هغې نه پس به بیا دلته تاسو لاندې راشئ. دلته به دا ټرمز اینډ کنډیشن چې کوم دي د هغې سره به اګریمنټ وکړئ. د دې نه پس بیا رجسټر کمپلینټ باندې تاسو کلیک کړئ. چې کله تاسو کمپلینټ رجسټرډ شي نو د هغې نه پس بیا تاسو دغه سټیټس چیک کولی شئ. لکه دلته اوس ما دا چیک کړی دی او زما یو کمپلینټ ما فارورډ کړی دی. ما ته وایي چې دا په پراګرس کې روان دی او دا کمپني چې کوم دی دا جیز ده. د هغې نه پس دا ریسټوریشن د اس ام اس دغه ستاسو چې کوم سیټ دی د موبایل دی هغې نه اس ام اس نه سینډ کېږي هغه به ټیک شي. نو دغه څه وخت اخلي. د هغې نه پس بیا ستاسو اس ام اس چې کوم وي هغه بحال کړی شي.